ایل بمی گٹم دی وسوایم ساتم دی وطن جوړوم دی وطن جوړوم دی. د کابل ښاروالۍ د ښاري خدمتونو چاپیریال ساتنې مرستیال مولوی محمد خالد سجستانی د اتمې ناحیې اړوند د رحمان مینې د ای برخې سړک د جوړولو له چارو څارنه وکړه او د کار پر کیفیت او چټکتیا یې ټینګار وکړ. دا سړک له کارتیناو څخه پیل تر ستانګزي بلاکونو پورې 3300 متره اوږدوالی او 40 متره پراخوالی لري چې د بایسکل چلولو کرښو، پلو لارو، ګلدانونو او نورو برخو په ګډون یې چارې په چټکۍ سره روانې دي. دا پروژه د کابل ښاروالۍ له داخلي بودیجې د 1.2 میلیونه افغانیو په لګښت د پلي کېدو په حال کې ده چې چارې به یې تر راتلونکي یوه کال پورې په بنسټیزه توګه بشپړې شي. د کابل ښاروالۍ د ښاري خدمتونو چاپیریال ساتنې مرستیال د څارنې په لړ کې مسؤولانو ته لارښوونه وکړه چې د پروژې له کیفیت څخه دې پر وخت څارنه وشي څو دا پروژه په معیاري توګه پلی شي. یاد سړک د کابل ښار یو له مهمو سړکونو شمیرل کیږي چې په جوړېدو سره به یې د ښاریانو ډېرې پخوانۍ هیلې پوره شي. رګونو کې مو وینا روان دستا مینا فکرونه مو پخ دی خو ځوان دستا مینا فکرونه مو پخ دی خو ځوان دستا مینا خو ځوان دستا مینا د زړه درزا میتې هر ساکي یادوم دی وطن جوړوم دی وطن